بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. گرانو زکونکو، اللہ رب العالمین دی وکړي چې روغ جوړ او خوشاله اوسئ. گرانو زکونکو، زمنګ او ساسو نن ننای در صورت اخلاص ده چې مخکې لاغنه منګه مضمون موضوع دا شین لیکو ما سره اوسئ. مضمون مو قرآن کریم ده او موضوع مو کوم صورت ده؟ سورت دی اخلاص ده. سورت اخلاص مو مضمون ده، موضوع ده. گران زکونکو، سورت اخلاص لمړی صفحه ده. کومه صفحه ده؟ لمړی صفحه دی درس ده. او همدارنګه زموږ استاسو سات هم څه شی دی؟ اول سات دی. نو گران زکونکو، راځو سورت اخلاص ته. او سورت اخلاص سره تشریح کوو او هغه سره تکرارو. مخکې له دې نه چې ګرانو زده کوونکو زه تاسو ته دا په تخته ولیکم، نو یو ځلې د هغه نه مخکې دا سورت وګورئ. کوم سورت دی؟ سورت اخلاص، چې موږ او تاسو یې په قل هو الله سره یادوو. د دې نوم څه شی ده؟ سورت اخلاص ده. زه یې وایم، تلاوت کوم، او د هغې نه بعد بیا احکام وایو. ماته متوجه اوسئ او غوږ شئ ګرانو زده کوونکو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ګران زده کوونکو، ما سره اوسئ په تخته. د دې هر یو حکم عملي کوو. بسم الله به د دې څخه مخکې وایو، او د هغه څخه وروسته کم حرف چې زه تاسو ته لیکم او کوم صورت لیکم، نو هغه صورت مکمل واضح واضح لیکو. دا کم چراغ شاگردانو، قل هو، هو والله، دا به ایستکو او پس شی به تغییر کو زوار باندې. هو الله احد، احد. ګران زکونکو، مخکې مو ویلی وو چې کله موږ دا قاف وایو، دا به په کومه اواز سره وایو؟ ډک اواز سره. حروف مستعلیه ده، په ډک اواز به ادا کوو. نو څنګه به وایو؟ قل، قل. وای وای را سره، قل، قل. دا هی ده، دوه سترګې هی ده، ځکه موږ ویلي وو مخکې که چیرته هی په منځ کې راغله، نو دوه سترګو په شکل به راځي، او که رانغله نو بیا به دې یو سترګې، لکه دلته یو سترګې ده او دلته دوه سترګې. لیکن دواړو حالتو کې دې ته چی وایي؟ هاوی پاربی لحجه کې. قل هو الله، هو الله، هو الله. تاسو یې تکرار کړئ ګرانو زده کوونکو. قل هو الله احد. اخر کې به اواز باندې چه کوو؟ قلقله کوو. احد. قل هو الله احد، قل هو الله احد، قل هو الله احد. ګران زده کوونکو، لومړی آیات مو یاد کړ، اوس راځو دویم آیات. ګران زده کوونکو، هغه څه کوم آیات ده؟ الله، الله. هی دې څه شي سره یو ځای کوو؟ صاد سره. او صاد ته چه ورکوو؟ صمد، صمد. نو دا سوم آیات شو. الله الصمد، الله الصمد، الله الصمد. وری دال چی شی لري؟ پیخ لري. صاد چی شی لري؟ زول لري. دا څه شی؟ الله الصمد. زکونکو راسه تکرار کړئ، الله الصمد. صاد په ډک اواز، اخر کې قلقله. الله الصمد، الله الصمد.
الله الصمد. ورپسې حرف ته هغه ته آیات ترازو ګران ځکهونکو هر شی ده. لم یلد لم یلد لم یلد لم یلد ګورئ لم یلد لم یلد لم یلد بغیر له کوم مقصه بغیر له کوم غونې نه ځکه چې هغه احکام نشته هلته غونه وکړو هغه څه شی نشته موږ تکلف وکړو لکه لم یلد دلته که موږ ویلي صاد هم ډک ویلي که دا هم ویلي قاف هم ډک ویلي که الله هم ویلي ډک هم ویلي دلته که هم ویلي ډک نو راځو لم یلد ولم یولد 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 دې کې موږ تاسو ته دا یو ځل وویلې بیا یو ځلې احکامو ته بیا راځو ما سره تکرار کوي لم یلد ولم یولد لم یلد ولم یولد لم یلد ولم یولد ورپسې راځو ولم یکن له ولم یکن له ولم یکن له دلته به نون نه تلفظ کوو ولم یکن له ځکه په لام باندې شد دی دلته به ادغام کیږي نون به مکمل نه وایو بلکې کاف به دې څه سره وایو لام سره وایو یکن له ولم یکن له ولم یکن له چې دې ته دې ها باندې موږ څه کوو هیڅ پپیخ دا د څه معنی لري دا چې دا به د واو په اندازه اوږدوو ولم یکن له کفوا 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 احد ولم یکن له کفوا احد نو سو آیات شو سورت اخلاص سلور آیات سو آیات سلور آیات نو ګرانو زکونکو اوس راځي او ار یو حکم ته قاف پڑک حرو آواز سرا زکا حرف مصالیه ده لام پتش آواز هی دوسترگی او یا ها بپا هیس کم اغا پکنش دایینی دانه ډک ویلې کیږي او تبا نو تشتا او واو چې دی الله سره یوځای کوو د الله د نوم نه مخکې دا قاعده یاده کوي وایي وفتح او همدارنګې په جزري شعر دا ده چې د لام د الله لام د زور او پیخ نه مخکې څه شی وایه ډک ووایه نو څنګه به یې وایو هو الله احد هو الله احد نو د الله لام هم چې ویلې په ډک اواز سره او په اخر کې مو قلقله وکړه قلقله یعنې اواز به زموږ استاد څه کوي په خپل مخرج کې مشابهت د حرکت سره پیدا کوي چې دا حرکت به نه مشابه زور ته نه مشابه زیر ته او نه مشابه پیخ ته اوسي الله الصمد الله ډک وایو ځکه مخکې تیت شی راغلی زور راغلی دی مخکې تیت شی راغلی زور او دا هی به دی صاد سره یوځای کوو الله الصمد صمد نو دلته به صاد ډکه او اخر کې به قلقله کوو او که چېرته یوځای وایو نو د دا دال پیخ یا ضمه به ښکاره کوو الله الصمد لم او که ودرېږو الله الصمد لم یلد موږ یو شی چې باید یاد ولرو ګران زده کوونکو چې اینده به یو یو حکم ورسره وایو اوس به موږ استاسو د میم احکام د میم ساکن احکام چې د نون نه لږ کم دي درې دي او همدارنګې هغه مثانه ده یو دا چې د میم نه میم نه وروسته بل میم راغی هلته به غونه کوو او د میم نه وروسته چې بی راغله هلته به څه کوو هلته به اخفا کوو نور به ټول حالاتو کې اظهار وي نو دلته نه میم بل راغلی ده او نه چې بی راغلی نو دا به څه وایو
اظهار شفوي سره وایو لم یلد ولم یولد، لم یلد ولم یولد، ولم یکن له. چې دلته هم چې دا قلقله ده او دلته هم قلقله ده، یو شی چې مونږ ګران زده کوونکو یاد ولرو هغه دا ده چې زمونږ قلقله خپله مراتب لري. بعضې درې ورته ورکوي او بعضې څلور مراتب ورکوي. اوله مرتبه یې دا ده چې کله ده خپله د قلقلې حرف شد ولري او په حالت د وقف کې، لکه حق صحیح شو، او یا داسې احد دا دویمه مرتبه شوه او حق اوله مرتبه وه. او که چېرې په منځ کې لکه کوم ځای کې ده یولد یولد، او یا سید سید خلونه صحیح شو، و اذا جاء نصر الله کبیر عزیز سید خلونه، یا ورأیت الناس ید خلونه ید، نو التا قلقلی دریمه مرتبه ده. او دیگه علاوه پا دیگه حروف دی قلقله او که چه قطبو جدن دی پینزه حروف دی دی قلقلی سو دی پینزه حروف دی قلقلی دی. قلقله سو حروف لری؟ قلقله پینزه حروف لری. قطبو جدن دی قطبو یاو دوا دری سلور پینزه. نو دا حرف کی با پهر او حالت کی دا چه قلقلی. ولم یکن له کفوا احد، نو په اخر کې ګران زده کوونکو دې ته راځو چې زه صورت زه تاسو ته وایم او یو ځله ما سره اوسئ. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. قرآن الزكاونكو داوز من أساسه من درس ومن الله توفيق وخدمه سبارم.